نو خاخو نبا دے مات کری از مریان ما چیڑا اغیار در دوایم دیو بندیان ما چیڑا اغیار در دوایم دیو بندیان ما چیڑا نو خاخو نبا دے مات کری از مریان ما چیڑا اغیار بسم الله الرحمن الرحيم عذاب قبر مسئلہ شروع دریج پوری شبہات او اعتراضات دا منکرین من شروع کری ہو شفق شبہات داغی پزیمن کی مختلف خبری داغی جوابات ذکر شو دین پس پس رازو وم نمبر شبہ او داغی جواب وم نمبر شبہ داغی دادا بازو نصوصو کی صرف دو حیات ذکر دے اول نمبر حیات دا دنیا اور دویم نمبر بل حیات دا آخرت نو دریم قسم حیات ذکر خودی کی نشترے مثال فطور دا قرآن مجید آیتون جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کیف تکفرون باللہ سرنگی کفر کوئی تاسو باللہ باندی وکنتم امواتا اوئی تاسو مڑا فاحیاکم پسرا جوندی کرے رتا سلرا ثم یمیتکم بے وجنتا سلرا ثم یعیکم بیا جوندی کئی وتا سلرا ثم الی ترجعون بے وتا سو واپس شہرت وتا سو دی کیوں گو رہی فاحیاکم او ثم یحییکم دو زگونو کی رحیات دی کر راغلے چلے یون دنیای مراد دے ربلن اخروی مراد دے دی کہ گورا قبر سا عذاب تا قبر دا عذاب اور رحیات تذکرے نشترے کہ قبر دا عذاب تذکر قبر دا حیات تذکر دی کہ راشد درہم مرگ درہم حیات بثابت شی او دا اختیار خبر اسی در قرآن و مجید دنس نخلاف شو بل دے رازی ربنا اے رب زمونگا امت تنس نتینی تامر راکم تدو زلام واہ اے تنس نتینی او جو اندری کو دو زلا بورا دا چکل دا قیمت بورز حساب کتاب مرحل شروع شی بیر آگے نبس جہنمیان جہنم تلاڑ شی ال تبو ربا دو زندے رات مر را کرو اول نمبر مر چلے مناسب اغینا آدم مراد دے آدمیت چی انسان کل پیدا نو دویم نمبر بیر آگے نروس تمر گربان دی دنیا کر آگے او دیووی دا حیات نمراد دگر دنیا حیات تے ہو یو دل تیر آخرت حیات تے دا دی آیات تم تاسو کرا قبر حیات ثابت ہوئی مخالفت لازمی گی دا قرآن دا دی نست سلا پوس ہوئی تو جو اوکی مناسب مونگ براغین اول نمبر الزامی جواب ہوا ہے الزامی جواب بدا ہوا ہے مطالمہ کو مناسب ماتا گور الزامی جواب بدا ہوا ہے چی گورا دا جسدی مثالی دا پارا خود تم حیات مانے کنا او نو من الحیات خود تیج دے اقرار کو ما زمان یو الزامی جواب دارے پا کم دلیل سرا چر جسدی مثالی حیات او نو من الحیات چی تکل مجبورش اقرار کے دغت پا کم دلیل سرا تم استثنا کے پا اقا دلیل سرا اور نا درہم حیات دے استثنا کن دا قبر دا پا یو طریقے سر الزامی جواب شو درہم طریقے سر الزامی جواب دارے چکا حیات پدی دوارا آیاتونو کی دوزل حیات ذکر دے تا پدی دوزل سرا دا قبر دا حیات نفی وقلا نو دویم الزامی جواب زمادہ دے چھ پکم نس سرا پکم اصول سرا پکم دلیل سرا پکم طریقے سرا نمور دا گیڑی اتنہ میشتی جون پہ مستثنا کے پا اقا دلیل سرا ورنا دا قبر حیات جم مستثنا کم ما ہوا جواب کم ہوا جواب ہونا دا پا دو طریقوں سر الزامی جواب سے پدی پوچھ سوئی تا سکو رہی دیوی پدی کی رقب اردہ حیات ذکر نشتا اور تیوی پدی کی دمور دا گیڑی حیات اب مستی یا دمور دا گیڑی دا حیات نے انکار ہو کہ یہ پدی کی وقت ہے ورنہ کہ استلال دا تا پا ترک کارشی اس وزم میں ماں اس علیہ برا پاسی پدی دوارا آیا تنو کی دو زل حیات ذکر سو دو زل حیات ذکر آگے دمور دا گیڑی دا حیات سے تذکرہ بگی نشتا رہے لہذا دمور پا گیڑا کی اترہ میں اشتی حیات منل دارا قرآن دے دی نسنا منکر دی ڈاکٹرانم ٹول کافران ڈاکٹرانی خزیم ٹولی کافرانی
انسان سړی انسانان دا ټول کافر انځه کې دا بل حیات مانی د قران د دوه نصوصونو خلاف شو سمجھ گئی سمون پتو یو لګو تکلش دریم نمبر پنځپیره د خپل اصول مطابق خپل کافر خپل اصول مطابق موږ په وایو راځم بیا وایې تاسو په دې لګو پنځپیره د خپل اصول مطابق بلې اتر په استلال سره کافر ځکه دیوی په دې دواړه آیاتونو کې دریم قسم حیات نشته لري دریم قسم ته د قبر حیات کوم دلیل سره مستثنا کې موږ وایو د خپل اصول مطابق تاسو کافر شئ ځکه تاسو د قران نص موجود دی چې دوه آیات لري دریم آیات څومره ډاکټران ډاکټرانی خځې ټولې کافر څومره مسلمانان دي او څومره انسانان دي ټول کافر بشمول پنځپیریان که نه سمجھګی د طریقې کار دی د تحقیقي جوابداري توجه وکړئ تحقیقی جواب مشترک دارے در نووی تفسیر سر ہوا ہے گورو مراسل دو حیات اصل دی اور دو حیات داغی دو حیات اخکار دی اخکار مستقل دو حیات اخکار دی نمبر ایک بداشت دو حیات اخکار دی دو حیات پڑ دی پا دی آیاتونو کے جی کم اخکار دو حیات دی اگر ذکر کر دی کم چھ پڑ دو حیات دی دی پا زیمان کی پخپل را رہا دو حیات مستقل اختیار کم دی یو د دنیا یو د آخرت د برزخ حیات اگر پټ دے د آخرت په حیات سره هغه ثابت شو او د دنیا حیات اختیار دے د مور د گیډې حیات پټ دے او سره خپل ثابت شو ځبن دویم دا دو حیات مستقل دی او دو حیات دغه فرد مناسب دغه لپاره مقدمه ده اخیر پر بنیاد دے مقدمہ دا اخیرت حیات اصل لے دنیا حیات اصل لے دنیا دا حیات دا پارا مقدمہ و تمہید اگر دا مور دا گیڑی حیات تے دا اخیرت دا حیات دا پارا دا قبر حیات دا تمہید و مقدمہ دا لہذا دا مستقل ذکر کولو ضرورت نشت درے کلچ اگر ذکر کلیشو ورسر دا خود بخود ثابت شو سمجھ گئے سنگا چھے د دنیا په حیات ذکر کول سره د مور د ګیډي حیات نه پینې کی دغه سي د اخرت د حیات ذکر کول سره د مور د ګیډي د دنیا قبر د حیات نه پینې کی څلورم نمبر جواب دا دی سمره نصوص چې مونږ په دې باب کې ذکر کړل کړه دې دواړو هغه مطلب واخلي بیا په اصول نصوص ته انکار لازم شي پنځم جواب دا دی چې د یو ذمہ دار مفسر حواله دی ایتونو دلان دی ذکر کوي چې هغه د قبر د حیات نه په دې سره انکار کړي شپږم جواب دا دی په دې سره خو د تاسو داو نه ثابتي ذکر تاسو داو داوا چې په دې قبر کې ورته حیات نه راځي جسد عنصری تا حیات کی کوم حاصل نه هغه جسد مثالی تر روح او جسد مثالی تا جل استاد سره دا یو جزم دی کې نشته کړه کنه پیږي خبره تو غره په شو به ان شاء الله دلته به یو خبره زیاتره نوټس کې صرف چاولنی آیات ته مونږ باس کړل دي ثم یحییکم من حیات فی القبر مراد ده ورته غوښتل ترې یو اضافه ده او آیات تو غره زموږ په کوم به ورسره احوال جات سره وایي کیف تکبرونا سرنګ کو پر کو تاسو بالله په الله سره او کندما ماتن وای تاسو مړه پاهیا کوم بځوندې کوي تاسو فی دنیا ثم یمیتکم بیا وجه تاسو لرم فی الدنیا ثم یحییکم بیا ژوندی کی تاسو لرا فی القبر چرتا لس حوالی درته بخیمه او د اخرت ہے ثم الی ترجون ثم رسر پر راضی تراخی ده پر سر پر تراخی ده پر راضی نو کر دینا د اخرت حیات مراد وی به ثم من راوڑے دلتی به ثم راوڑے دلتی به فار راوڑے فیلیه ترجون فار تاخی مانو صلی الله علیه و در ثم تراخی په دی باندې دالے چې د اخرت حیات په دې کې نه ذکر اب ثم الیه ترجعون کې ذکر بیا به تاسو سره ته پڅې دې نه بعد جواب د قران مجید د غنو ته نو د حدیث متواترونه خبر حیات ثابت تلیا ځا انکار جایز نه ره او په دې قسم منصور چې دو حیات ذکر هغه مستقل ځکه نه ذکر کړي چې هغه مستقل حیات نه ره بلکې غیرت د حیات لپاره مقدمه ده نو په دویم حیات کې خود به خود داخل شو ځان نه ذکر کول ضرورت نشته بلکې پر زمنن ذکر باندې اکتفا وکړل شو که اکتفا کړی شوی ده لکه څنګه چې انسان د مور په ګېډه کې پنځه شپږ میاشتې ژوندې تېری او زیاتې تېری او دغه ژوند د دنیا د حیات دپاره مقدمه ده ځان نه ذکر کول ضرورت نه
او په دې دوه حیات سره د اړینې نتیجې کې نو دا سره دې نتیجې هم کې ما په ترتیب سره وایم جوابات په کې پوښتنه وی کنه بل څه تفصیل لري د منکرینو یو سوال اے منکرینو او پنځ ګریو او زه سوال وکړم چې ما بیان وکړم په دې موضوع دې استماع شوم او به زما یې پروګرام خو مضبوطه استماع او ټولې تم دهر پنځ ګری په خپل کور کې او زه سوال وکړم نو واخل کو ته ویل ولا چې نور خبره نشته خبره ده دا مونږ ته تکلیف پدې کم چې کم استلال د منکرین حدیث ته استلال له پنځ ګریو نه کم دلیل لاوی دی که دلیل دی دی عذاب خبر او باب چې مبتدا تشکی مناسب وی دغه حدیث د عذاب خبر د ایتونو نه خلاف دی دغه دلیل له پنجبیرانو دغه دلیل دا اسمانیا د منکرین حدیث ام اق استلال د دیو اق استلال لا هم منکرینو تاسو نه مانی چې مور په ګیره کې انسان پنځه شپږ میاشتې ژوند تیری زمونږ هم سوالدار چې د حیات ذکر په دې نصوصو کې وخی علامه عثمانی لیکلی دی رہے قبر کے منزل جو دنیا و آخرت کے درمیان برزخ ہے اس کو ادھر یا ادھر جس طرف سے شمار کر سکتے یعنی دنیا دا پارا تتمہ شوا یا دا آخرت دا پارا مقدمہ شوا تفسیر عثمانی صفحہ 343 کیف تکبرون وغیرہ آیتوں میں تفصیل منکرین دا قسم آیتوں نے دا عذاب قبر خلاف پیش کی اصولی جوابات خود حدیث ذکر شو ہاں افاد عام نہ پارے اس کو جوابات دا دی نمبر ایک آیتوں نے کہا دو مستقل حیات ذکر ہے مستقل حیات آیات دیتا وی چی روح مستقل پا جسد کی داخل شی او پا بدن کی پورا پورا تصرف کی او دا صورت پا او بے انسان مکلف بدن کی پورا پورا صورت کی نشو نما دا بدن کی و دنیای زندگی کی دا صورت یا اخروی زندگی کی وی لحاظ مستقل زندگی یعنی دو دی یو دا دنیا او دا ام دا آخرت دا عالم قبر او برزخ زندگی او دا مور دا گیر زندگی را مستقل زندگی یعنی ندی دیو جنہ مستقل ندی ذکر کلی او دا قبر زندگی دا نو من الحیات دا دې صورت سره چې د روح د جسم سره خاص قسم تعلق دی چې راغي کیفیت الله تعالی هم دی مجهول کیفیت او دغه تعلق د وجنه د غمړې دک سوک محسوسي او د تکلیف او راحت ادراک کوي مفتی شفیع صاحب نے مولا دې آیات لاندې لیکلي دي اس آیات میں دنیا کی زندگی اور موت کے بعد صرف ایک حیات کا ذکر ہے جو حیات کی جو قیامت کے روز ہونے والی ہے قبر کی زندگی اس کے ذریعے قبر کا سوال و جواب اور قبر میں ثواب و عذاب ہوتا قرآن کے ہونا قرآن کریم کے متعدد آیات اور حدیث متواتر اور حدیث کے متواتر روایت سے ثابت ہے اس کا ذکر نہیں وجہ یہ ہے کہ یہ برزخی زندگی اس طرح کی زندگی نہیں ہے انسان کو دنیا میں حاصل ہے یا آخرت میں پھر ہوگی بلکہ ایک درمیان اس صورت میں اس لیے خواب کی زندگی ہے اس کی دنیا کی زندگی کا تکملہ بھی کہا جا سکتا ہے اور آخرت کی زندگی کا مقدمہ اس لیے کوئی مستقل زندگی نہیں جس کا جدا گانا ذکر کیا جائے معرف القرآن جلے ایک سوی سو تریت تر تحت ای فتح کرونا دیت لانی جواب نمبر دو دو حیات اخکارہ حیات دی او دو پڑ حیات دی او دو اخکارہ حیات تو ذکر پر حیاتون کشتا او کم چپڑ حیاتون دی چپ نظر نمر آجی اگر دی دوارو حیاتون پر زیمن کی داخل لی او دو مور دگیڑ حیات پر دنی حیات کی داخل لی او دو قبر حیات پر اخروی حیات کی داخل لی نمبر تین جواب ایمون کی رینو تر دیتون کی رقبر دیت ذکر نشتا نو پدی خود مور دے گیڑی حیات ذکر ہم نشتر ہے نو آیت آسو دا غین انکار کوئی نمبر چار وے تو ایک شیخ دا مور گیڑا کے مانو باہر جون دے شو مانا یہ ہوئے وقتی خلاف نشو نمبر چار جاؤں پر شریف کرام فرمائی کئی پت پکی پتک کرونا آیت کے رسم میں ہوئی کم ناز آگے قبر حیات قبر مراد دے مثال پتور علامہ قرطبی ری اکلامی تفصیل سر ذکر کرائی فرمائی سم یوہی کم پی القبر للمسئلہ تی سم یمیتکم پی القبر اگر نم کنو مطل عروس ورن مراد دے سم یمیتکم پی القبر تفصیل ہم کڑو یاد دے کنا تفسیر قرطبی تا تازلہ وثانی ان قولہ کنتم امواتن یعنی فی القبور فا احیاکم للمسئلہ تی سم یمیتکم فی قبورکم بعد مسئلہ تکم انکت والعیون تفسیر ماوردی تصنیب دا بالحسن علی ابن محمد ابن حبیب الماوردی البصری نمبر تین مشہور مبصر ابی حفظ عمر ابن علی الحنبلی المتوفا 880 ہجری فرمائی والحیات اللتی تکون فی القبر فی حکم حیات الدنیا او جون اغا چیب و قبر کی نپا حکم دو دنیا کی رے اللباب فی علوم الكتاب تحت حاضل آئے نمبر چار ابن خطیب دو منکرین حیات خبر اعتراض نقل کئی اداغی جواب ذکر فرمائی ان اللہ تعالی ذکرہ حیات القبر ذکر حیات القبر ایسے کہ ذکر کہ حیات القبر فی هذه الآیات لأن قوله ثم یحییکم لیس هو الحیات الدائمة وإلا كما صح یقول ثم إلیه ترجعون لأن کلمتکم استدلال سے ما در توقیات چھو کنا ذکر چی کلمت ثم تقتضی
تقضي التراخي تا تقاضي التراخي والرجوع إلى الله تعالى حاصل بل حياة الدائمة غاصلي رسر حياة دائمة من غير تراخين بغير دس قسم تراخينا متصل فوري طور بالله سبب سي فلنو جعلنا الآية کہ وگر جو من آیات من حاضر وجی دریرن على حياة القبر كان قریبا اللباب في علوم الكتاب تحتاج الائے نمبر پانچ امام سیوطی فرمائی وأخرج وكيع وابن جرير عن أبي صالح في الآية قال يميتكم ثم يحييكم في القبر ثم يميتكم تفسير جوري منصور تحت ذلك نمبر چھ حاضر شوقانی پر تفسير قتل قدير کے دیار لاندی گرن تباسیر نقل کر دی باغری کی دگرنو مفسرینو پا حوالی سردہ نقل کر ثم يحييكم في القبر نگرنی شیخ الاسلام ابو المظفر السمانی منصور ابن محمد عبد الجبار التميمي المروزي الشافعي فقل تفسير تفسير القران کی ذکر کلی فاحياكم ويحييكم في القبر بالسؤال نمبر 8 صاحب تفسير الزاهدي فقل تفسير کے لیے لانے لیے کل ثم يحييكم في القبر ثم ترجعون في القيامه تفسير الزاهدي 37 امام ابن كثير تفسير لانے نورم تفسير نقل کلی یہ تفسیر دام دے وقال السوريان السوريان ابي صالح يحييكم في القبر تفسير ابن كثير تعالی نمبر 10 محمد بن مسلم الدين مصطفى القنوجی الحنفی المعروف بشیخ زادہ 951 ہجری کے وفات فرمائی وَإِنْ أُرِيدَ بِهِ الْأَحْيَاءُ فِي الْقَبْرِ لِسُؤَالِ كَمَا رَوَى ذَلِكَ عَنِ السُّدِي كَمَا رُوِيَ ذَلِكَ عَنِ السُّدِي اس نے جلوہ شروعی دقا نگل سُدِي نا فَيَكُونُ استعمالُ كَلِمَةٍ ثُمَّ فِي هَذِي الْمُوزِ دَلِنَا أَنَّهِيَ الْقَبْرِ فَتَرَاخِن مُتَرَاخِن عَنِ الْمَوْتِ وَإِن لَمْ يَكُن مُتَرَاخِن عَنِ الدَّفَنِ كَمَا رَوَى عَنِ الْبَرَّاءِ كَمَا رُوِيَ عن البراء بن عازب انه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان الميت كما روى المؤمن كما روى كما روي عن البراء بن عازب انه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان الميت يسمع خفقا عليهم ميت او كشار الخفود التجار ذلك اذا ولى مدبرنا حين يقال له من ربك ومن نبيك وما دينك وما دينك حاشیہ محی الدین شہزادہ علی تفسیر البیضاوی جلد 472 تلک اثر کاملہ تم لس پری بند پیشلا ان شاء اللہ جین تو مرا گلی شبہ نمبر 8 اللہ تو پلن صحیح نموتی او اللہ تنم دمت پیم دا اتم نمبر شبہ رداری اللہ غزات تے پنجبیریا نے ترجمہ لگا سکے یتوفر انفسا چکبس کے ارواح لرام حین موتیا پوخ دمر دا پخوب داری کی وقت مر جاری کی واللتی او اغا لم تمت فی منامی اچھے نمری پہ ہوگنو خول کی فیمسکو اللتی پہ سارے قضو آرے ہم تو جو کہ قرآن مجید تول لدان سر والی پر ایتم دن نکویم بے جوابات لان دیکھو نو سر قرآن مجید رہا خلی جلدی ہوگی ہر یو کس دو کسان قرآن رہا خلی مالی ہو رہا کی شب آیات دے پارے نمبر 24 سورہ زمر آیات نمبر 42 تو پس بیران ترجمہ سلال کی واو رہے وال اللہ اللہ غزاتی توفل انفسا چھ قبض کے ارواح لراحین موتیا پا وقت خوب داری کی مرگ داری کی واللتی و اغلم تبت فی منامی چھ نمری پا خوب خلکی پا یمسی کل لکی پسی سارے آگا فضعا علیہ الموتا چھ پی خلچ وی پاگی دمر و یرسل الاخرى او پی گنور الاجل مسمن ترنیتی مقرری پوری ان فی ذالک بشک پدی کل آیات انخام خانقی دیل قومی تفکرون دا قوم نبار چھ فکر کئی سوچ کے کل دیو ہوئی سراحت سر اللہ رب العالمین فرمائی چھ اللہ ارواح قبض کی سو کی سو کی ارواح قبض کلا بس چھ قبض شو تعلق اور سر ختم شو مرگ را اس برا قیمت پوری دی واپسی نکی اس برا قیمت پوری واپسی نکی کہ تو واپسی ثابت کی ردی ایات مخالفت بلازم شی وہ تلی ونی زامنوی کم زی چھ برا دی ثابت شید مخالف نا چلو تاسو آیات تراشی اول نمبر جگڑا دے کم جنہ جو انفس نہ جوڑا وا انفس نہ مراد دل کی دیو ارواح واغست سا اللہ قبض کی ارواح ہولا سا ترجمہ وکلا انہم کی دا ترجمہ دل کی غلط ترمونہ سا ذکر داری وجہ دارا ما دا توجہ ہو کہ یار بے بنا پوئی گئے ذکر مناسب یو قانون یاد کی اتفاقی بے میاد تراولم گورا پر روح باندی مرگ نہ رہ جی دا اتفاقی قانون دے پر روح باندی مرگ اگر پوئی گئی
نه پوهېږي تاسو راشئ وګورئ. الله یتوف دا قاعده خو میاده کړه الله غزاد ته چې قبض کې ارواح الرضی ترجمې مطابق انفس نمرا دروا شو ان موت یا په عمر دا کې ولتی ارلم ته په معنا مې چې نم ری په هو خپل کې لم تمذ فیمسک اللتی زمیر راجے کوس فیمسک اللتی پس اشاره هغا اگر چاته راجے شو اللتی زمیر انفس چاته پس اشاره اگر او قضا علیها الموت چې په سلسله په ریبان نمبر ها زمیر انفس راجے شو روح راجے شو چې په سلسله په ریبان دی پچا باندې روح باندې دمر دمر روح د پر دمر تسلیم کو کنه خرابي بداله شو کله انفس نو مراد تا واغستو سو ارواح نو وس مناسب وو تا د روح د پر مرګ تسلیم حلان کی د مرګ تعلق د روح او جسد دواړو سره دی انقطاع راشي د روح د جسد نه نو پدې سره مرګ واپس او تا که بدی آیات سره صرف ارواح مراد واغستا نو خرابی دا لازم شو چه روح دا پارا دیسو کو تا پوهی گی بدی زما بخیر نم پوهی گی گورا ملاسک مرگ دا دے دا روح و جسم دی دوار دا دیو انقطاع آلا دا روح و جسد پا خپل مینس کی دیتا سوی لیسو یعنی دا مرگ تعلق دا روح و جسد دا دوارو سره وو چا سره وو نو غو ردی تعلق صرف د جسد سره وو نه ردی تعلق صرف د روح سره وو په دې پیږي اوس مناسب دی ویل انفس الله څخه بس کوي الله لرا اوس ګوره مخ کی ضمیر ور تراځي کا فیمسک اللتی پس سره را قضا علی الموت چې په سره شوی پاړي باندې دسو علی حزمی راځي تو سبحان انفس ته راځي کو چګړه هغه دې جوړ شو اختلاف خرابي دې دې لازم شو تا انفس نو مراد تا سو غستا ارواح اوس بده ترجمه ماته اوس مرګ تعلق تر څه سره تسلیم کو قسم دې بس بره ته دې جوړ نه رغو نه دی ولاو نه ولا کار کړ تر نو ساده خر بچې ته نه پیږي نور له دوه کو ورته اي بس بره نه ولاو دې حرکت اي بچو او تر جوس کوم تر تر سنو او کی اوس تا اي پلان کی پلان کی نو ته بس شمبوشی کله کله انسان نو شي یاري نظر نه چاچی کدی اللہ تعالیٰ دورتا معافی ہو کی خود مین بنیادی اصولی عقیدی نے انکار کے مخی اور سرا بے خودی سے ہوکا چھ دا مرگ تعلق سر دا روح سر اومنا عزیز ہم ترے مومنا مونا سن بے بری طرح سے مرد رازی صحیح ترجمہ تراشی اللہ غزات یتوفی الانفس چھ قبض کئی نفسون لرا نفس تا مراد سشو دلتا روح او جسم مجموع سشو سجو گورا مناسب خوب و خراشی کنا تو جو کی انسان نفس یعنی انسان دا اللہ پا قبض کش سوشی اس کے اللہ غواری جنے کی جوندی پر ایک دی مقرر نہیں چلی پوری کہ جوندے نہیں دا روح او جسم دوارا دا برزخ افراد و گرجی کے باس امساک دا دنیا نراشی سپوش ہوئی نا تلاش بلا ورته ټیټ تر خو له کې دې په اوس په اوسو مې څوک نه پوهیږي دې کې نه پوهیږي به وای ما الله غزار ته چې قبض کوي نفسون لرا حینموت یا نفسون نه سم را شروع مال جسد حینموت یا په د خوب لاږي کې ولتی غلم ته مت پیمانه نه خوب د مرګ لاږي کې ولتی او هغه او ولتی او هغه نفس لم تمت پیمانه یا چې نمري اور ولتی دا ټول زمایر و به اقف تراجی کې چې کوم دی مراد واغ سو نفس تراجی دی ولتی او غ انسان اغه نفس لم تموت چې نمری فی منامیا په خوف پل کې قیوم سکلتی پس اساره اغه نفس انسان روح ما جسد قضا علیه الموت چې بسل شوی په دې مر نو دې اسار کې دا د برزخ فردو ګرځي رچا ویر سیل الاخرى او پریګ دی لګی نور الى اجر مسمن ترنیتی ان شاء اللہ امید نے کوشش کی کہ نہیں کوشش وہ غلط طریقے اختیار کرے بندور کوشش ماں تو پنچ پیرے ہوئی یاد رو خبر چوا دگا خبر چوا دا مرگ خبر چوا پا کیفیت دور نمال تے نس نش ترے پا کیفیت دور وائی ماں تو یہ دور رکھنا پین کیلی کل پین کی نمال تے اگتا اگر دور دو ترجمہ دے پشکے قرآن کی وہ نش ترے گا ماں تو وہ نش ترے نو مرتی ته وګوره لکه دې په یاد باندې ما به پوهېږې به پوهېږم چې کله تېسې ترجمه کوم زه خضا علیه الموت ترجمه به ما ته وکړه ما پوهېږم چې کومه کوم دا یاد باندې
پلیگی مناسب چاکلی کلمی چشم پوشی دا غا مناسب اللہ دیورتا مافی ہو کی ترین نمبر دا دا خبر خود دا بونی علی غلب پہمی دا پنس پیری او دا عثمانی و دا بونی کری حدیث روح اللہ قبضہ کی واقعستو جسم پریخور جسم دا دنیا فرد پاتی شو او روح دا برد فرد وگر دیو دا بنی نوست که دا روح و جسم دا تعلق خبر راشی وی دا خود دا روح یاد شو دنیا تا نکر خربا چی روح و جسم دوار دا برد فرد وگر دیو دا بنی که دا جسم ستا پا کور کی پا کٹ کی دا مور سر دیو پرو دی بیا دا برد فرد گر دیو دا لگی برا پوزشو اس بری تا داوی بخواد دا که بزنگل کرے سمندر کرے دا مئی پا گیڑ کرے دا که هر دی که بروت ہے برا سو ارا برزخ پر دے که قبر کی دے برزخ سر مکان نم ندے مناسب کل کلا پیتبار دا وسعت دا مانے سر پدے که وسعت راشی مناسب خود دی اصل مانا تا اس تماویلی دا دی مانا دا زمانا سمانے دا حالتا میں دلیل دا قرآن در پر دشکر اسطلال میں کلا کپو نئے کوئے بارے لیکن ندے ارسلے اور دریم نمبر دے دا خبر آتے بس دا دین رو رست اعادہ کی دل دا ردی نس نخلا سنو پا دی کی کم زی کی انکار دے سیادن کی تما تا انکار والا زی پا کرا وقت ہے تسو گوری دے یا تو گوری شترے پا جی فیوم سی کلتی پس اسارے آگا قضو علیہ الموت چی پی سلسوی پاگی دا مرد ویورسل اخرا الہ جلی مسم پی نو الت پا متواتر احادیث سر پرندر تحوالتی رسوا دے ابن تیمیان پا حوالی سر مولو مختلف حوالے مراغلے چھے دو ہو پا حدیث متواتر رو سر ثابت کی نو قرآن منو حدیث منو الحمدللہ بلتا یوی خبری تبلتا ہو گو رہے گو رہا مناسب دے وئی روح ایسار کو پدبانی مر کو آکے اوشو وزدا دنیا تا نرالی لہذا اس دے جسم سر دے تعلق نہ جوڑی گی اما بلو رز یو نتا کو سکو مانتی لکر قبر دے عذاب و ثواب نتا کلی طور ملکی رہے مانتی لکر دمر خمنم بے قدری ما یتعلمو و یتلززو اچھے کلتا گیر کی اقرار کئی بے قدری ما یتعلمو و یتلززو مانتی دا پا تعلق دروس رہی پا تلبس دروس رہی صرف جسم تا دکھا صرف کانی گنتا کی ملوی صرف روح دے جسم سر تعلق ہو تلبس یون تسلیم نکی بیر پتری حیات شودا پتری کانی والا نمار دیتے پر کم طریقے اس طرح منی ما توی پا تعلق دا روح سر مجھور الکیفیت تعلق ما توی پا دک مجھور الکیفیت تعلق بے قدر مایا تعلق مویتر زیو دلیل و خیرات وینا دا خود تعبیرو لکل دی نوائد خر بچی زر تزی حدیث میں مغانو مانی دلتوست اکابر میں تو بسکول خود وقتی نہ منتا ولا کابر پرستی را ما تو غری پیغور رکھو چھو علماء جو گنسوم نمبر دلیل لے دلیل شریعو کی ما او دل جواب در کرو چھ اکابرین دیو بند با دلائل ارباو کی دلیل ندے البت بدق دلائل ارباو بانی زمان استان خف ہوئی گیا تاویل کمی او دلیل لے پا دلائل ارباو کی ما اندر نو اپس الزامی طریقے سر سوال کرو ما وی آیا پا دلائل ارباو بانی تخف ہوئی دیکھو علماء جو گن خف ہوئی دا ما انتا خود راسر نمان الباوال تی دلیل ولی گرد دیا یا دی روح علی حدیث متواتر پیش کوا مجدہ ہوس رہی دینا ثابت دی ودل تیر چار نیم خوال راغس تی سیاق سباق میں کٹ کرے دل تی دا پنچبری عقیدہ دا اغا مردار جالا دا خپل پنچبری ورننو جی اون پی تو غیانی ہم یا مہون بس گر جی سمم بکمون عمیان پا ہم لئے دی بیا غریب انتر سر گردارے چیز تشو قسم دے پخپل عقیدہ دینا پوی دا سیریس در پیغام علیانو جکہ مناظری لائن کرا گنا ہے مال اول کشکا پچپیران اس طرح شروع شروع از ما پنیز اما سلو بنیادی دو اصول نجدہ کا پنچپیری بریلی تا دو مناظری اور تیاری ضرورت ہم والا کے دو محسوس ہو پنچپیری بریلی تا تی دوارو تا زر مناظری دو پارا تیاری ضرورت نہ محسوس ہو از مو دو حیاتو نوی مناظری چو قسم دیتا قسمتی آر شروع ہوا دیورت دی تالیبانو بے وم بیلا دو چتلو پو نظرین روز ترک بیزارو کو شاگردان میں آخو ارتسنہ شویل بل من خپو سخ خپو جدا بورا دم را ہمیں مناظری تروان دے ہو گلتا تیارے من کچھ کی نہیں بس تغسی را روان دے نین کتابون ہو کہ بس دنگم باخر اولاد چکل شم باغس دے مناظ خو من مجھے آزم بس بیان رزل تختی شکل جو شنو 30-40 پسیل کتابون ہم مناظرین او دغسی مگزارت چلوالا
چلاو یقین شو الحمدللہ دنیا کتلی دا مناظر آز ملائی ما تکلو پنچ پیر امنا نو دیو تا بیا ماوی الماو تی گورا تا دمرا لگیو مناظرین جو سپنچ پیری سر بغیر تا تیارین مناظر ونکو خوبیا ونشو دیو تا غرسر مناظری ضرورت تیاری ضرورت نیمان کچھ اصول دی بخبال مسئلہ باندی ازدکلو نو بس بیا دیا گا تا سو پا دی پوئی شوئی مناسب جسوگ در تکڑ پڑکے لگے رو اخلا تو پھر آیات ما ہوا لگو بس ویدہ آیات ہوا لگو روح مر تعلق ویرے چاہ سارا دے کوئی بزر جو روح جسم دوارو سارا دے چاہ سارا اور تیرے تعریف ہو کہ انکتاو روحی عن الجسد انکتاو روحی عن الجسد تاوی اخبال ہوئی اللہ اس ماتو ہوا لگو دے سے آیا نو مارتوی اللہ کس تے سوال میں وہی دے آیات کی دیکھنا چا اللہ روح ہوا سیرے جسم نا مارتخیر دا آیات تا چرا مولا قسم نوتری ہم علی جاندو پارا دلیل کردی مناسی دوارا قبضی کے واقع ستا دوارا تا برزق افرادو گردی را تفسیر مالتا کلو دی خان جواب نمبر ایت دیمت علی باول کی اصولی طور تیر چھو چھو مرگ رات لو سر رو جسم دوارا تا برزق افراد گردی منکرین دے غلط تحمی کیون تلا دی شروع لڑا تا برزق افراد منی او جسم لڑا دنیا فرد منی حالان کی را غلط خیال لے نو اعادہ دا روح جسد تا یا تعلق دا روح جسد سرا دا اعادہ الى دنیا ندا سکر چی روح و جسد دوارا دا برزخ افراد دی لاندی سلی کلی نو دا دوارو یو زی کدل یا تعلق قائم دل قطعا ندی ایت نخلاب ندی نمبر دو کر دی حیات ندی حیات کل خبر ندی اما خیمان ایو خبر پاک شو کہ بل پر اس پا دی کی دا اعادی نپی شوی مویشتر نپا کی نپا عبارت نسرا نہ پہ دلات النصر نہ پہ اشارت النصر نہ پہ اقتضاء النصر شتا دے نہ ہوئے کہ بالپرد شویم ہوئے تک معہود یادے ورنہ مراد دکم چھے دنیا یہ برخرت کے بکی جواب نمبر دو کہ ردی حیات نہ رہا ہے تل قبر نہ بھی کے دن محادثین و فقاء اکرام و تکلیمین و فسیرین و غیر امبا کلم دہ حیات تل قبر و یادے روح و تعلق روح قائل نہ ہوئے نمبر تین حافظی من قیم ردی اعتراض پہ جواب کی لکھ رہی ترجمہ دا اللہ تعالی اگر جانونا اللہ تعالیٰ اگر نفسونا ملاسب اگر نفسونا اشار والا پکم مانی چیز مر پیسل شوی را ری منافی ندا چی ارواح اللہ بیجان جسم تا سوخ عرضی طور باندی پر اس طریقے سر واپس کی چی باقی سر دنیا ماہو دا زندگی نصابی تیگی لکہ او دا کیدون کے کس چی ردر روح زدہ جسم کی او اگر جوندے ہی لیکن داگا حیات دا بیدار انسان دا حیات نجدائی چی کچی خوب دا مر خور دا رشان دا مڑی معاملائی کہ لروز ہے جسم طرف تو واپس کے والے شہر دا حال دا جواندی اور دا سی مڑی دا حال پرمینس کی چاہتا طرف تا روح نہیں واپس لے شہر سنگ چی دا ادھا کیدون کی حال دا جواندی ادھا مڑی پرمینس کی پدی مثال بانی خواہ غور وکر پدی سرستا ٹھول اشکالا ختم شی کتاب روح سوا نمبر تری بن اور حافظ ابن تیمیہ علی کی وی دا کو صرف دا پوہی دا پارا مثال ورکے ورنا دا نائمنا دا میت حیات دیر قوی دے روال خلورم جل پتا وشک الاسلام مانا خلق بلے دے اوی دا خود پوئی دا پارا ورکو ورنا دا نائم سرم دا دی تشبیح ورکو صحیح نیسی کن دا نائم ناغ حیات مستقل دیس حافظ روال دا حافظ امنا قیم دا دی رشاد مطلب دارے سی روحون ناغ پاس ساتو کی بلی اندازی سارا دا واپسی نمانا کولیش چی پاغی سارا ناغ پا بدن کی تدبیر و تصرف وکی حتا دیسی معهود زندگی اصلی سنگی چی پا دنیا کیوا اہا پا دیس طریقے سارا دا روح بدن طرف تارجی طور واپسی چاہی سے دنیا ماہو دے زندگی ثابت ہے شہر کی زدیت نہ خلاف نہ دا نمبر چار نونو پس سیرنو میں دے خبری تصریح کرے دا چی دا ارواح ہوئی سارا والو مطلب دا رہے چی ارواح پابدانو کی تدبیر ہوتا ضرور نہ کئی مثلا پا بدن کی وینا او سا چلے دل خوراک کز میں دل دا بدن نہ شرما کی دل یخت گٹے دل نکو نہ گٹے دل وغیرہ سنگا چی دنیا کی کی دا اللہ مالوسی برمائی یقبضها عن الابدان قبض کئی دے لرد بدنونا بی ایقفا سکتے مناسب آم رکھ شکڑی وڑی مہا سے جل کئی قبض کئی سکتے اگر قبض دے تھا ٹھیک شو سیس پورا پورا رسل دا قبض شو مناسب دفر قاسم ہم تیرے مولا دلیل لیکن اگر وہ روح قبض دل تیز لسر راغ ہے انقطاع نور بندامون راغ خروج خونش ترے کرے اس کے تیب خروج کو مانے سر علی پاکی مانے سر کو نسخو نہ دے کرنے ایق بزہا عنی لبدانی شکبز کے دیل رضا بدنونا
یعنی چې بدن سره تعلق راغلی دی ایقطا تعلقها په دې طریقې سره چکټ کی تعلق داغه تعلق بے ایقطا تعلقها تعلق التصرفی چکټ کی داغه نه تعلق دا تصرفی ہے انها پاگی کی دے دینا روح المانی تا دے تعلق التصرف الفاظ صفات اور بدی دلالت کی چروا پابدان کی تصرف نہ کی او دا کروئی تر قیمت پوری باقی ہاں درود ایسا سرا پا قبر کی دیسی تعلق چپا غیر سرا اندل قبر سما کی او پا قبر کی رازہ وہ سواب ادرا کی اللہ ما حلو سبل زیر ایسا بات کر رہے جوان نمبر پانچ دا آیات مطلب دا رہے چھے اللہ تعالیٰ دا مر کو وقت کی پا ذریع دا قبر داروا ہو جانون لارا پا خبال قبض کی اخلی اور رکم جانون دا مر وقت چی نویر آگلے اگام دا مر کو وقت کی پا خبال قبض کی اخلی البتا چھ وقت دا خوب کی مقبوض جانون سرا پا ذریع دیا دیرو اور نی حالت توابس کی او در وقت دا پارے عالم دنیا تو واپس ارے اولے گی کمو جانوں نے بانی جمال پیسل شوی اگو اولنی حالت تو واپس کیا پارے میں دنیا تو واپس ملے گی حل تپانا میں برزخ کی سارے حاصل داسو چھ خوب والا انسان اور اللہ تعالیٰ دخلی قبضین اور یہاں کی عالم دنیا تو واپس لے گی اور چار پارے چھ مر مقدر بھی اگر دنیا تو واپس ملے گی اللہ ما شاء اللہ اللہ بخر خیل عادت نو پا دی آیات کی دمبر دمڑی مخ کی حالت تو واپس رات لل عالم دنیا ترات لل دینا پیدا پالیم برزخ کی درو جس برزخی تعلق وادم وادم تعلق سرحی سے تعلق نشترے پدی آیات کی ہر قسم یادی نفی نہ دبل کرے و خاص قسم یادی نفی دا او غیاد دارا چاگا پا مر سے پا یور سے الاخرہ کی ثابت اکلا شوی دا نسنگا چی خوب والا انسان درو پا کاملی طریقے سر جسو تیاد کی او ہر کس داغی حیات محسوس ہے او وینی او دا چاہ دا پارا چمر مقدرین داغی روح پا دس طریقے سر یاد نکی بلکہ ورزا کی مجول کی فیت تعلق قائم ہے چاہیے سر مڑے دکھ سکھ محسوس ہے اور کوئی رسل الاخرہ کی جکہ میں اعادہ ثابت اکلے شویدہ پیوم سکو کی صرف داغی اعادہ نہ کرے شویدہ اور کمو پس سرینوں سے لکلی دیجی درود اسلام سر بالکل تعلق ختمی ہے اور پاگی سر دا برزخی تعلق نہ پینا دا بلکہ را دنیا تعلق نہ پینا جگہ چی برزخی تعلق رمبر نرست و قائم ہو لیش فبہم فبہم ولا تکم من الغابرین آیات مطلب حاصل دا شو خبر اگدا شو چلا انسان نرا پالے میں برزخ کی سارے اور دے لگا دنیا تو واپس نہ رہی اور کم خلق شدہ نظریے لڑی چرایات مطلب دار ہے اللہ روح لڑی سارے پدی سارا روح مرگ ثابت چی ذکر چ اللہ فرمائی ان سے کلتی قضا علی الموت یعنی اگر سارے پکم مانی زمر پہ سلا شوی دا بسار کلا چ روح سار پہ شوی دا مر پہ سلام پاری وانی وشوا الان کی روح دا مرگ دا روح دا مرگ سوکم قائل نری او منکرین پخپلم پرو بانی مر روانی بلکہ دیو دا مر نروس کرو لر پا جس مثالی کی داخل آئی شبہ نمبر نو اگر کوئی سوئی اشتیا وائی مشبہ نمبر نو منکرینی حیات خبر وائی بعضی اوقات قبرون کلاو شمون گورو چی دقا جسم کی حیات رمک پا نظر نرازی کدی تازہ بو ملاوے گی اگر پا نظر نرازی اس کے چرتا عذاب یا حیات توی نو پا نظر پر آگا لے گی پس دلی پا نظر نرازل دلیل دلی خبر ایدے چی پدی خبر کے حیات و عذاب و سواب نشترے عثمانیان پا کسی نے دیسے ہوئی پای تلاسی یو جامع پا گیرد کی دا خوزی ام نچی واو گی مجوان دے دلی سیش علماء دا غی مثال ور کرد سکتا مرز پیجا نہیں دا سکتا مرز سی راش پینز پینز ورزی را دا نبس کار نکر ہیم شوین کار بدن کار نکر کی دے یہ جوان دے دیر چی پاتی مولا سلطا اسپتال تا ورش تمام دوی خدیر ویو ہاں دوین دادا اگر دا ایمان بالغیب سر تعلق ساتھی بنظر نہ رہ جی مناسب اور دا برزخ خیال پہ ساتھ نہ خود لے گی چطور بانی اس سویا نہیں کیا دلتی انگور ہی لندے جواب نمبر ایک دا دیو عالم حالات تو بل بانی قیاس کو لی رہا جدا قیاس مال وارد دے دنیا کی پنظر یو سیز رات لون دے التم پنظر روز گوری ایتا خود دیو ریو حالات بل بانی قیاس کے نمبر دو ہر کلا جی دنو سو سنا ثابت شو چپر ایک قبر کی عذاب یا سواب شتا اور صرف پاقل کی دینا رات لو دو وجن انکار کول نقل لرد اقل تابع کول دی اور دیتا الحاد او تزندق ویلش جو امبر مرتیل دیو سیس با نظر نرات لل قطان دی خبری دلیل ندی چا رشتم نا لکا سوہیل منصور پا اگو باندی پرشتی ستا سرو طول اشترے و تا سو با نظر رازی تا سو گو رشتہ دے با نظر رازی ہو نشت رشتہ دے علان کی بیجی گرمونی سے وہی ہو بیان کی ویو دہری را گئے ما تو جو خود اکم دے وخ ہے کہ ویو بنظر برا گل نمار تل وی مار تویج تا تری دخل کنا بنظر را جی تیرے بیر کیا بکچا
دیش لیکن سوہیل منصور پا گوانی پریشتیش تا اونا سوہیل منصور تا پا نظر را دی اونا بلتا مجھے پا نظر نوار للی خبری دلیل لے جو پریشتینش ترے دیوی ماتا عذاب قبر عذاب کی ماتا عجزن و خایا اور تے پری اگو دی ماتا پریشتی و خایا ارے کلجدار دی خبری دلیل لنے ان عذاب قبر یا سوال قبر باباب کی سنگ دلیل کر دی سنگ جی پا حدیثو کی خبر راک لے شو رے کرامن کاتبین دبند پا گوش ترے جناس ترے حوال لوگا درد بدن کی روشتا و دا طول پا نظر نرازی من پر ایمان لرو سر ردی وجن چی پیغمبر سادے پمس دو دوار جیانون سردار صلی اللہ علیہ وسلم دری بازو سیزنو مطالق دی کرا بازی لوگا مگزی کر سمند دی نسی سیوا دری خبر را کردے در شانتی عذاب قبر یا سواب قبر کب نظر رازی یا نرازی من پر ایمان لرو سکر چی پیغمبر علیہ صلی اللہ علیہ وسلم پا حدیث کی منتا و اللہ تعالیٰ پا قرآن مجید خبر را کردے وزد عمر پورا کردے من دے پارو نظر رات لو نفس کی اسلے پا عذاب قبر یا سواب قبر ایمان لری و دا او پخبل نظر ایمان سو پا اللہ و رسول باندی ایمان نشو کشو نشو بناس یا نمبر سات دا قبر دا کرو ایدہ غیب اسر تعلق سای دی ایمینو نبیل غیر تحت پا دیوان دی بغیر دل زبن ایمان دولو ضروری دی و دیتا برزخی حیات ویلے کی دا دی وجہ نا چی دا برزخی جوان مون نا پا پردے کی دے پنا دے پا نظر نراج مفتشبی سبری منا لی کری در رہی وہ عمیان شبہات کہ دنیا میں دیکھنے والو کوئی مفتی شفیع صاحب رحمہ اللہ تو پنچ پریانو دا شبات پس سر تاجر کی عامیان شبات عامیان شبات کی دنیا میں دیکھنے والوں کے سواب و عذاب نظر نہیں آتے سو اس کے تفصیلی جوابات کیا گنجائش نے اجمالا کتنا سمجھ لینے کرے کس یو خبری تو سوچ ہوتے تو طول متکلمین جواب پر نظر نہ راجی لکھوں تی شفیع سے نو کہ صرف دا پا الیین یا سجین کے وے یا پا الیین کے وے نو بیدر پر نظر نہ راجی سوال ضرورت پہ خیدو اللہ تیخی کی چیدے قبر کی دی کنا یا تاسو مدر شوئی کنا مدر جب اس سے بھی مولا رہے وہ آمیانا شبہات کہ دنیا میں دیکھنے والوں کے سواب و عذاب نظر نہیں تو اس کے تفسیری جوابات کیا گنجائش نہیں اجمالا اتنا سمجھ جائنا کافی ہے کہ کسی چیز کیا نظر نہ آنا اس کے موجود نہ ہونے کی دلیل نہیں ہوتی جنات اور پرشتے کسی کو نظر نہیں آتے مگر موجود ہیں ہوا نظر نہیں آتے مگر موجود ہے جس کائناتی فضا کا اس زمانہ میں راکٹوں کے ذریعے مشاہدہ ہو رہا ہے وہ اب سے پہلے کسی کو نظر نہ آتی تھی مگر موجود تھی خواب دیکھنے والا خواب میں کسی مصیبت میں گرفتار ہو کر سخت عذاب میں بے چین ہوتا ہے مگر پاس بیٹھنے والوں کو اس کی کچھ خبر نہیں ہوتی اصول کی بات یہ ہے کہ ایک عالم کو دوسرے عالم کے حالات پر قیاس کرنا خود غلط ہے جب خالق کائنات نے ہم نے رسول اللہ علیہ وسلم کے ذریعے دوسرے عالم میں پہنچنے کے بعد اس عذاب و ثواب کی خبر دی ہے تو اس پر ایمان و اعتقاد رکھنا لازم ہے معرف القرآن جلد 5 2336 دغرنگی تفصیل سر دی سوال جواب شیخ علیہ سوئی تفسیر مولانا ادریس کاندلوی سر رحمہ اللہ تفسیر معرف القرآن جلد 4 3 3 کی ذکر کرے دغرنگی مولانا منظور احمد نعمانی ادریس کال پر تفصیل سر جوابات کرے دی معرف الحدیث جلد 1 3 89 شکو نمبر 10 برزخ میں دار روح مخصوص مقام مراد دے بس پر یانوی برزخ چیدن ودائی و مکان دے دی کی ارواحی مویدہ غلط تھا دغلط فہمی ہے دو برزخ دے و خاص دے نمنا دے بلکہ برزخ ذرپی زمان دے البتر اخفل وسیم و فهم دو وجنا روح ہو جسد ہر مقام دے شامل لے مخی مونگ تفصیل کرے و تبرت یاد نہیں چھے بے تکرار کم یاد بے انشاءاللہ تلکا شرط کاملہ ختم شد بے توقیق اللہ تعالیٰ بولی انشاءاللہ پوئے شوی بھئی نمارا ٹو لکھلا سر جمع کلا کسی اشکالاتی اگر جمع کی سبا بے وائی انشاء